ژوند می خاورې نه وو په خاورو الوتو تیر شو تا ته مې څه به ویل چې تاله په راتلو تیر شو ژوند می ته وګوره خو صحیح زمانه مخې درې کمې بلاګانې دي. ایکسکیوز می هی کاشف مرتضی فرین بیگ عایشه شفاعت تالا د هغې د واده سوچ پکار دی څه به وکړي چې دومره ډېر سبق وایي د هغې د سبق شوق دی چېرته د سړیتوب شوق پیدا نه شو زما جینکو کې دا څه مسله ده؟ دا زما او د فرحان ذاتي معامله ده. دلته څه پرابلم دی خامخا؟ نو ما کله ویلي دي چې دا ستا ذاتي معامله نه ده خو که هغه داسې کور نه بار ولاړ 2 غنټې انتظار کوي نو واقعي دا د کور د عزت معامله جوړیږي. ښه بس کوي اوس ختمه کوي دا خبره. تاسو دا مو پوهیږئ زمون په خاندان کې کله نه دا رواج شروع شوی دی چې ځوانې جینې د هلکانو سره سبق وایي. نو لالا جی تاسو لاړ شئ او هغوی پوهه کوي که نه د ده خو اډو هغوی اوري نه او خیر زم خو به هلته بلکې داسې وکړه مرتضی چې تم را سره لاړ شه د کشف د رښتې خبرم کولی. پلیز امی په ما اعتبار وکړئ زه به داسې هېڅ کار نه کوم چې د څه په وجه تاسو چا په وړاندې وم ټیټ سترګې پاتې نه شئ. څه جنکۍ اټیټیوډ ښیي او د هلکانو د اټریکټ کولو کوشش کوي. اټیټیوډ پلیز زه ستاسو په شان هلکانو ته ګیا هم نه اچوم. هغه د ګیا خوړلو والا ولې نه اوس به تاسو خپل سیټ لځئ که دلته په ولاړه به زما مازغه خورئ. ژوند می What a girl, huh? Oh really? اسی د 2 منټو د پاره هغې ته چپ خو کې چپ کړی نو ما زه کنفیوز شوم نورې سم نه و. And did you see how she was behaving? That's really rude یار. Can you imagine? د څنګه خلکو له یونیورسيټي اډمیشنز ورکول شروع کړي. Mental. I mean she had no manners. کا په مینرز او لوکس اډمیشن ملاوي دی نو ستاسو ضرور نه علاوه بل چاته اډمیشن نه ملاوي دو بٹ تھینکفلی چې په میرټ ملاوي کې اډمیشنز. Very funny, Osama. Very funny. It is. You know what? I don't like that girl. I hate her. I don't like her either. But you know what? I do like that girl. اسی دومره بد نه ده هغه. ته داسې لوټس ولې جوړېږې؟ I mean چې ما وویل هغه بده ده نو هغه بده ده. End of story. ډېره بهادره ده هغه مطلب هغې کې څه شته. And you know what? I like such girls. بهادرې جینۍ کې او چیپ جینۍ کې ډېر فرق یي my dear. اسی پتا ولې هغه ډېره بدلېږي تر ننه پورې خو هغې تا ته څه نه دي ویلي. ما ته یې څه نه دي ویلي خو زارون ته خو یې ویلي که نه او زارون ته چې څوک بد وایي نو هغه ما دپاره بد دی. په دې کته ملګري داسې وي ستا په شان ما پورې نه خاندي. اصل کې تر ننه پورې په داسې کولو باندې تا سره ما څوک نه دي لیدلي. یوزولي زرون تا نه جنکۍ ګیر چاپېره تاویږي لږې شان ګبراویږي خو تر ننه پورې مې تر چا په مخ کې شرمنده نه وي لیدلی. بټ یو نو وټ خو نن مې ولیدې. بکواس مه کوه اسامه. تا ته پته وه چې ما دغه جنۍ لحاظ کول نورې سم نه. I was being gentleman. بټ یو نو وټ هغې خو ستا لحاظ ونه کو یار. ته کلاس خبره یي. I don't expect you to understand this. ته صرف خوله ولې ګډې راځه چې ځو. Excuse me کشف ته زارون جنید پیژنې څه؟ اول خو مې دومره نه پیژنده خو اوس یې ډېر ښه پیژنم. څه ویل درته هغه؟ ډېرې اوږدې خبرې مو کړې وې که نه؟ هغه به د اوږدو کیسو کولو شوق کي. ته فکر مه کوه ستا به ما سره اوږدې خبرې وشي. څومره ګډ لوکینګ دی که نه هغه؟ سترګو ته دې ولا خیال کړی؟ زما په خیال هر څوک د هغه په سترګو کې سترګې ورکړي او خبرې کوي. دا خو ده اسې زړه په درزا شي که نه؟ د زړه خو راته پته نشته خو مازغه مې ورته الټه شوي د هغه سره په خبرو کولو. صحیح.
यस मैं कम इन सर? राजा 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 मां स्ता बारा की सोच खोलो यार शैतान मुर्जात को शैतान हाजिर पता नहीं तस सोचू नहीं क्या जमा बारकी कम अज कम तपोस तो कवा कर बचे सॉरी वाखलम तवक्करा हम सब नशे नो तमे सम का कना अंकल उमता को जिम्मेवारी अगस्ते दा एक्सक्यूज मी यो खुद अंकल अकल में ना बंदा का स्पेशल पर यूनिवर्सिटी की सर प्लीज सर थैंक यू जारून बात तदल तदीदा पारा उस्ते कतजरी जमा क्लास त लेट राली नो जारून जवता न प्रेदम तास तो पता जैसे सुमरा पंक्चुअली आओ मन वाला ज्यादा सूख पे जंदेशी जे तो सुमरा पंचले आओ दामदा गोरा जारून सतासर यो सीरियस खबर कोल वाड़म दाला तुन की चिकम दो काले थी स्टॉप एजुकेशन के डियर इंपॉर्टेंट थी दीज आर लास्ट 2 years फॉर यू बस कची ताता मेहनत कोल दी प्लीज जारून तब यो ब्रिलियंट है समझदार है कि उस ऑर्गेनाइजेशन नु कल बशे ओ गोरे अंकल सॉरी सर गोरे जदल तखबल स्टडी परफॉर्म कोलेशम या तासु मा पंक्चुअल और डिसिप्लिन कई दा द्वाना करुने वजे इंसान निश कोले व्हाट अ लेम एक्सक्यूज खैर दुमरम नदा बहरहाल दा जमा फर्जू स्टॉप होल उस तब खपल बेइज्जती कोर गवाड़े नो देख जस्ताइस तशब कोले ओके द बेइज्जती योल सेक्शन खुदे वागस्तो बल शुरू के दो वाला दे Dear Fazul started the university. نن سبا ډېر ناوخته کې نه په راتلو کې چې په بسونو په ویګونو کې ډغرې خوري نو ناوخته کېږي به کو هلیکاپټر کې راتلې نو د وخت به را رسېدلې وي نن ورځ دې څنګه تېره شوه یونیورسټۍ کې ډېره فضول ولې څه وشو ما غلطي وکړه داسې یونیورسټۍ ته پتلو چېرته چې د سبق په ځای انسان ته احساس کمتري شروع شي هوس ناشکري مه کوه خلک مري داسې یونیورسټۍ کې اډمیشن کولو لا د لرې نه د ډول اواز ښه لګي وایه څه وشو د یونیورسټۍ ته د تلو سره مې نن یو هلک سره شر وکړو ستا خو کار همدقه دی چې څه ناڅه کارنامه وکړي یاره ما څه کړي دي په اولنۍ ورځ خو هغه ما ته بلا ووي او نن هغه ما سره دومره زیاته بدتمیزي وکړه چې زړه مې غوښته دا مشاهده ورته ورانه کړم خو ته به ورپسې نښتې بکواس پن کا خپل مړه زما هېڅ قصور نه و کو تم وې که نه نو تاله به م پرې دومره غوسه درتله ها روټۍ خو به خورې که نه نه ما په یو زبردست ریسټورنټ کې لنچ وکړو رالمه ظاهره د روټۍ به خورمه ښه اوس ته دا هغه هلک پاتې شوي غوسه هم په ما وښکه ښه زه راپاسه روټۍ وخوره راپاسه خو ټیکو نن خو خیر وړاندې ورځ تېره شوه مخکې به ګورو چې څه کېږي د سټډیز لوډ به زیات شي Khuda studies are not the problem for my son. Mori, that's not the case and you should see the course. What's that? خدا چې د موویز نه او دوستانو نه لګه توجه خو دې کمه شوه صرف د یو ملګري او یو اکټر نه علاوه څوک Osama and Julia Roberts. دا معلومول دي چې دې کې ملګری څوک دی او اکټر څوک ده کو Osama دا خبره اورېده که نه د به رچت نه به ځان راوغورځوي او خو بیا هم هیڅ فرق پرې نه وځي څه مطلب he's a good boy ولې هغه باره کې داسې خبرې کوئ ما خو څه نه دي ویلي هغه ستا لور وایي هغه خو زما بډې دی دا راته ووایه چې ابرار صاحب سره دې ملاقات وشو چې اوس په پیله ورځ زما د بېعزتۍ فل پروګرام جوړ کړی و تاسو خو به له خاص انسټرکشن ورکړي که نه
څومره کمپلیکس چې نن ماته د دې یونیورسټۍ ته پتلو وشو داسې راته په ژوند کې چیرې نه دي شوي الله تعالی ځینې خلکو ته د هغوی د اوقاتو نه زیات ورکي څنګه چې زارون څنګه چې اسماره اسامه او یونیورسټۍ ته راتلو والا ټول خلک او ځینې خلک د هر څه لپاره زوري څنګه چې زه او زما په شانې خلک دا یو بل غر دی چې ما په خپلو اوږو باندې اوچت کړ پته نشي چې دا 2 کاله به په دې ماحول کې د دې ټولو سره داسې په زورېدلو په سوځېدو به یې څنګه تېرومه دې نه خو به ښه به چې چېرته عام په سرکاري یونیورسټۍ کې مې سبق ویلی وی داسې خو به نه وه چې په 1-2 کې خو به نه نښتې ژوند زما گلزار دے داد عشق دربار دے د ژوند یو نوی چپټر شروع شو د یونیورسيټي آخري ډیګري د دوستانو ملګرو سره د انجوای آخري 2 کاله د دې نه پس وخت څوک چېرته بوځي څه پته نن په اول ځل ما د امبیرسمنټ مخه وکړه په کتو کې خو دومره بده نه ده خو په ویلو کې ډېره بده ده and I guess چې جنکۍ په خپل ځان باندې غرور کوي په یو میرټ لیست کې چې په اول نمبر راشي نو داسې ورته لګي چې ماونټ اورسټ ته وخته د کشف مرتضام دا حال دی سخت چیړېږم د داسې جنکو نه نه پریزنټیشن نه د خبرو طریقه نه څه کلاس بهرحال اولنۍ ورځ خو تېره شوه ګورو چې باقي ورځې څنګه تېرېږي دا څه دی اغوستې دي جامې پرون خو دې 4 غنټې تېرې کړې چې څه واچوم هغه پینک والا خو م روباسلی و دا سمې دمې خو دي هسې هم که نه خو زه د ښې نښې جامې واچوم سیدره نو زما جامې د هغوی مخامخ زړې معمولي او ارزانې ښکاري زه په دې شیزونو کې د هغې سره څه مقابله وکړم هسې ځان له وخت ضایع کول دي ولې نه هماغه ټایم زه په بل څه کې ولګوم په څه کې چې زه د هغوی مقابله کولی شم لکه په څه کې سبق الله پامان د الله پامان لیکچر خو کنه دا بالکل کنه نه دا یو ټیچر خو ډیر نایس ټرانسلیشن او سمه به راشي اوس څنګه لیکچر ډیر زبردست کنه یاره واقعي چې ډېر ظالم کلاس وخت کې دوه پیری ونه همداسې ده یار یو شوډ ټو بی ایٹ لیسٹ په ټایم کلاس تر تک پکار دی کنه تمره بورینګ دی هغه ته خبرې دغه په لیکچر کې مال خوب راشي او نو بیا هم تلیشن اټینشن چې ورکې نو یو ویل ګیټ بای وګوره ورته او ما ته ویل چې زه بور کېږم ستانه بغیر دا څه د بور کېدو خلک دي ته خو خبرې دغه عادت ته فلرټ کول هی کانټ هیلپ اټ یار یو خبره ته پزلو ولې اخلي I mean کله نه کله یو جنې دوه سره خبرې وکي سیریس کېږم یار ولې کوي هغه جنو سره خبرې تا ته خپه خدا دغه د نیچر باره کې دې ته پوسونه ورېږي really know how to sell should the stupid people like me what how are you guys چرته وای I was looking for you او کاری راته چې ډېر زیات مصروف وای خمونځو اوکې بای bye اټیټیوډ دیو کتو ستانه به یو ډیګری زیات یا کم وي You can't compare me to them. and you can't get jealous with every other girl yaar چې هغوی سره فلرټ نه کې کنه No, I won't get jealous. I'm only jealous of those girls چې پتا لکه د مچو غونته بنګيږي خزه گایز د کلاس ټایم شو
دا جګړې تاسو بیا هم کولی شئ. یس جسٹ کول ډاون. لیټس گو د کلاس. فاین ما خو نه کوله جګړه. قدم را همیشه واخله. دا غډله کې هاي ډیډ هاي چرته روانه زه کانسرت ته ځم. فرحان سره نه د فرحان طبیعت خراب دی نو ځکه نوفل دی سره ځم. او بچې ستا د اډرس مناسب نه دی. ډیډ فیشن دی دا نن سبا هر څوک داسې کپڑے اچي. خو بچې کم فیشن چې انسان انډیسنٹ جوړي هغه خپلول نه دی پکار. ډیډ ته ممی ته خو کلم سنوي بس ماته لګیای هر وخت. زه زم نا وخت شو بای. زه به نا وخت راځم. جنید تاسو له سارا سره داسې خبرې نه وې پکار. نه به هم داسې خبرې کولې او نه به داسې جواب در کولو. ګوره د هغې واده کېدو والا دی. زه ځکه فکرمن یم او د فرحان فیملی چې دا هغه د لباس په معامله کې دومره لیبرل نه ده. رستو به هغې ته مسله وي چې څه مسله وي هغه به هینډل کی. او فرحان هغه ډېر وخت نه پیژني. هغه یې پیژني او ته پته ده چې هغه څنګه کپړې اچوي. که چېرې د هغه فیملی ته څه اعتراض وی نو ته روسه به یې کړی و. ګوره اعتراض خو سړي د واده نه پس کوي که نه. چې اعتراض وکړي نو ګورو به. خو زه فلحال خپل لور له دا ټریننګ نشم ورکولی چې هغه د خاوند د خپو پیزار جوړ شي. اسې زما ډیډ غلط خو نه وای. اوس هم په دې کې د خپل پیزار جوړېدو څه خبره خو نشته. ایون آی تھنک چې ښځو ته مناسب لباس اچول پکار دی. زارون ته خپلې مشورې که نه خپلې ښځې له ورکوه. سارا له نه. زما دا بالکل نه دی خوښ چې د هغې لایف سټایل کې انټرفیرنس وکړې یا د هغې د چینج کولو کوشش وکړې. خاص طور چې هغه د دې کوره ځي. I was just suggesting. Good, I hold it. ته روټۍ خوړی شي پلیز. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه بچي؟ جی زه بالکل ټیک یم. تاسو څنګه یې؟ زه هو ټیک یم. کور ته راتلی سه؟ نه انټي کور ته نه خو ما کشف باجی می په لاره کې ولیده. هغه چېرته نه را روانه وه؟ ها د یونیورسټۍ نه به راتله. یونیورسټي؟ هغه یونیورسټۍ ته ځي څه؟ نور څه ښه ځه زه ځم ښه راشه بیا الله په امان. یونیورسټۍ کې ورته داخله میلاو شوه؟ څه عجیبه خبره ده. څومره ښکلی موسم دی که نه نن. I'm loving the weather today. کشف تا ماته کله خپل فیملی باره کې څه نه دي ویلي؟ د فیملی په باره کې څه؟ فیملی باره کې څه؟ دا راته ووایه ستا فادر څه کوي مدر دې څه کوي رونه خویندې؟ ښه بابا زما ګورنمنټ سروینټ دی. گورنمنٹ سروینٹ؟ او یو مین سیول سروینٹ؟ سپروایزر دی. او ښه او مدر څه کوي ستا؟ هاوس وایف ده؟ د سرکاري سکول پرنسپل ده. نایس. او څومره رونه خویندې یې تاسو؟ مونږ 3 خویندې یو او زه د ټولو نه مشره یم. هاو سویټ. ورکوټه فیملی ده که نه؟ اوس زه دې خلکو ته څه ووایم چې زما پلار 2 ودونه کړي دي او د دویم واده وجه یې دا وه چې زما مور 3 لوڼه پیدا کړې وي او دا چې موږ د 1300 کالونو رسې په یو کور کې 4 ښځې نه 4 نارینه یو څوک چې په یوازې کور چلوي. ویلې ګله یونیورسټۍ ته؟ او امي دا وګوره ستا پلار خو یې په اډو خبر نه کړو. دې ته وایي چالاکیانې. دلته په ناسته دا پلینونه جوړوي چې زه به ورته دا ویم هغه ویم او هغې لور هم لیږلی یونیورسټۍ ته. تا نه خو به نور تپوس نه کړی؟ نور څه؟ سم تپوس؟ نه ما نه خو یې څه نور تپوس نه کو. او هغې ته د تپوس ضرورت څه دی؟ ستا پلار شته که نه؟
ورزي به ټول رپورټونه به ول ورکي د دې نه خو بس بابا خبرې کنه ما ته څه پته ده او تم کنه 40 غنټې په دې موټر سایکل پورې من خلا پړای کوم مهنت سره سبق خو ویم کنه امي کنه بش پورس بم سبق ویم پلار زوی ته سو کډو سویلې نشي وټ بیا راته وایه چې څه خبره وشوه څه تا د نصیر خبره کوله څه خبره هلکه ته چېرته روکې زه همدلته خو یم زه به چېرته کې لاړ شم تا څه خبره کوله هیڅ نه پرو اوس رام شاه څومره ټیم به لګي راځما باچوم نه ترا که زه به واچوم تا خو ویل چې ما څومره غوسه وکړه په هغوی باندې هغه به اوس کلم جرأتونه کې کشف یونیورسټۍ ته د لیږلو خو هغې خو تا نه تپوس قدرې مو نه کړو او ویې لیږله جینۍ یونیورسټۍ ته ستا هلته څه اهمیت شته هم که نه همداسې ده هغه همیش نه خو سره خپلې فیصلې خپله کولو والا جدي خبر هم نه کړم زه او کشف یونیورسټۍ ته ولېږله چې ویې لیږله نو تا کومه ایساره کړه لکه تر اوسه چې هغوی تا د څه کاره منې کړي د کم کار نه منې کم ولې هغه نوکري نه کوي څه تا کومه په کور کښېنوله چې په کور یې کښېنوم د ټولې خرچې ذموارۍ په خپل سر واخلم وایي خو تاسو داسې لکه اوس چې هغه د دغه کور خرچه په خپله کوي او تاسو هیڅ نه ورکوئ هر وخت چې هغوی میندې نوڼه داسې په ټیشټه پاس کې ګرځي هم ستا په پیسو خو کوي دا هر څه زمونږه برخه هم هغوی له ورکې سبق وایي هغوی نوکرۍ هم کوي هغوی زما چې په کومه خبره اعتراض وي هغه زه ویم زګوره که نه منې تپوس پکار و که نه جینۍ یونیورسټۍ ته لیږله زما اجازت اخیستل پکار و په دې معامله کې زه پلار نه یم تا بیا چې د ودونو وخت راشي ټول خرچونه به د ما په سر راشي بیا به زه پلار شم جی نو بس زما د فلایټ ټایم دی نو زه چیکینګ کوم بیا به تاسو ته کال وکړم آرام سره به خبرې وکړو اوکې د الله په امان چېرته روان یې تاسو ملیشیا کانفرنس دپاره ریلی تاسو ویلی نه و ستا ډیډ ما انفارم کړی و اسې هغه هم تر ننه ما نه داسې سوال نه دی کړی آیم سوري ما تپوس کوله صرف زارونه ته کله کله ډېرې عجیبه خبرې کې ټیپیکل سړو شانتې ډېرې ټیپیکل سټوریانې کې چې ګینې ښځې چېرته ځي نو وینا به کوي تپوس به کوي نو بیا به وځي او سړي چې چېرته یې زړه وي هلته ځي اینڈ فار یور انفارمیشن زه یونیورسټۍ نه راغلم ستړی یم زما کمره کې ویده کېږم هیو ا سیف فلایټ تھینکس زما سامان ګاډي کې کېده السلام علیکم ډیډ وعلیکم سلام بچې ته دلته ولیو دی کمره کې ودې شه کنه ټي وي مې کتو سترګې مې ورلې خیر تاسو ووایئ په تاسو نن لږ ناوخته شو بس فیکټرۍ نه په راتلو کې ناوخته شو مور دې څه شوه مور ملیشیا ته لاړه کانفرنس دپاره څه ملیشیا ته کله 4 بجې
واپسې کله ده؟ واپسې ما ته خو څه نه دي ویلي، هغوی خو ویل تاسو ته ویلي دي. ها هغې ذکر خو یې کړی و ما سره، خو دا یې راته نه ویلي چې کله به ځمه. کیدای شي ساره ته ویلي. ساره چېرته ده؟ ساره خو بار ده، شاید چې فرحان سره وي. نو په فون ته تپوس وکړه که نه؟ ډیډ پلیز ولې ما بېعزته کوئ؟ او هغه چې زه کال وکړم نو په هغې بدلېږي، زه ورته کال نه کوم. ښه دا ووایه ستا سټډي څنګه روانه ده؟ ډېر ټف. ستا ملګري خو زما ګیمه جوړه کړه. راځه تو خو خپلو دوستانو سره چېرته بار تلې؟ ما پروګرام کینسل کړو. خیر و؟ بس ما سوچ وکړو چې تاسو له لږ ټایم درکم. د دې څه خاص وجه؟ ډېر تاسو کله کله داسې یوازې اوسېدو باندې بور کېږئ نه، د مور د مصروفیات د وجې نه. مخکې به کېدم، اوس عادت شوم. Dad, I think you should talk to Ma. تاسو له هغه په یول پکار دي. مثلا مطلب دا چې هغه ډېره بیزي وي، نو لږ ټایم د خپل فیملی لم ورکي. well comment. she is the good person. I know that she is a good person. هغه زما مور ده. I think دا هغې پرایورټیز ډېر غلط دي. تا په خیال هغه ټیک نه کوي؟ شاید چې هغوی ته پته نشته، یا کېدای شي چې هغه ځان پوهول نه غواړي. ګوره بچې، زه په داسې کارونو خپل وخت نه ضایع کوم چې هغې څه رزلټ نه وي، لکه ستا مور پوهول. د ښځې او د خاوند په خپل منځ کې تعلق کې دا خبرې ظاهرول چې څوک به په چا باندې کنټرول ساتي، دا ډېرې د بېوقوفۍ خبرې دي. د مینې په رشتو کې څوک په چا کنټرول نه ساتي. ډېر تاسو زما په خبره پوه نه شوئ. ګوره زویه، زه د خپلو خبرو منلو لپاره په چا زبردستي نشم کولی. د هغې قصور دا دی چې هغه خپلې ذمهوارۍ نه سنبالوي. زه داسې نشم کولی چې لا زما کور کې 2 بچې هم وي. نو بیا ټیک ته کمپرومایز پکار دی. خو کمپرومایز بد شی نه دی. ګوره ستا مور څه بده ښځه نه ده، خو کمکله ضرور ده. دې د ډېرې زیاتې ازادۍ حاصلولو لپاره د داسې ډېر څه نه محرومه شوه چې د څه نه انسان ته خوشحالۍ میلاویږي، نه ختمېدونکي یادونه جوړیږي. ما داسې بېوقوفي نه ده کړې. I really admire your stamina. که زه ستاسو په ځای وی که نه، نو خپلې ښځې له به مې ډېرې مسلې جوړې کړې وې. I wouldn't be as accommodating. ټیک ده، د هر چا خپل سوچ دی. واقعي چې کور سنبالولو والا نه دي دا مزدورکارې ښځې. دماغ یې په اسمان کې او په ځمکه تندکونه خوري لګېږي. په ځمکه چې تندکونه خوري، ته هغې ښځې کرې تا بیا رښتیا ولې راوړه؟ ژوند مې یو خو زما قسمت ډیر خراب دی چې د کوم شي زراته ډیر زیات ضرورت هی کنه اماغه مات شي. څه خراب شو ابا؟ ګړې زما د ګړې سټیپ ووته. نو مور ته یې ورکې کنه، هغه به درله ټیک کی. خو په دې سوال مې لږه پوهه کې پلیز دا وګورئ.
دا خو ډیر آسان دي شنیلې. آسان دی؟ تاسو ته به آسانی، ما ته خو ډیر ګران ښکاري. خیر تاسو له ټول سوالونه آسانی که نه؟ بس د کتابونو د سوالونو حل راویستی شم زه د ژوند خو نه. وشو نظر. थैंक यू. زارون ما خو تا ته ستا د اسایمنټ ویلیو، دا ته دا چا ګوري؟ کشف مرتضی ټو پیټ زارون ولې دا ټیم زه دا ولې نشم کته؟ You need to read your own assignment, not Kashaf. څه غلط کار خو مې نه دی کړی، صرف دا مې کتل چې داسې څه دي د هغې په اسایمنټ کې چې تاسو هغې له دا ورکړه. او دې قتل دومره خاص هم نه دی، او خدای دپاره دې ته وګوره یار. C graders always says the same thing. څه؟ د خدای نه ویریږئ انکل. د دې نه به ښه دی چې تاسو زما په مرۍ باندې چاړه راکاږئ. سی ګریډر آخري سیو دا ستاسو په کلاس کې، که بیا مې راوړه که نه نو شکل ورته نه ښیم خپل. نو دې مطلب دا دی چې ته به ډېرې مودې پورې ماته خپل مخ نه ښیې. ایکسکیوز می، دا د کشف دی، کېده خپل اسایمنټ وغیره ډال شه. او زارون او د تو په وخت کې لږه دروازه کلکه بنده کړي، ځکه چې نن سبا د ډینګي ماشي ډېر زیات شوي دي. جی هغه ډینګي ماشي ته چې دا ګریډ ورکوئ که نه تاسو نو خورېږي به. د الله په امان. سو شو ما ته داسې لګي ژوند کې زه هیڅ څه کار نشم کولی. شوي څه دي؟ سر ابرار له پیپر واپس کړه. ولې؟ سی راغلی دی؟ سی نه خو A+ هم نه دی راغلی. A خو راغلی دی، د دې نه زیات دې څه پکار دي؟ دا څه نرسري خو نه ده چې 10/10 به دې راځي په هر څه کې. A+ راتلی شو، خو که زه دومره کیرلس نه وینو پته نشي چې زما دا ماغزه هر ټایم چرته وي. ها دا واخله چې اوس کا بیا وروستو خپل ځان ته ردې بدې وایه. او خو زه درته ویم که نه نورې خبرې د چې اوس کلونه پس زه تاله ډسپرین وروړم. ډسپرین؟ سله دا چې ټیک ده. د سټاک مارکیټ خو تا ته پته ده، او د پاسه نه هر کال په یو نوې کرایسس راشي. او همدا هم مسله ده، په دې اړه څوک پوهېږي نه چې انویسټمنټ وکړم نو کوم ځای وکړم. تاسو بس هم کې پلیز دا د بزنس او د اکانومي خبرې په کور کې کله د کور د بچو خبرې مو کې. شکر دې سمره چې تا وې ګینه ما هم دې دوانو ته ویل چې هر وخت هم دا خبرې کوي بزنس اکانومي بزنس. جی او بالکل چې چرته مونږ لاړ شو د ابراهیم سره ډبل ټاپک نه د دې نه نور دلچسپ ټاپک څه کېدی شي؟ تاسو سره به نه د دې نه دلچسپ ټاپک کني ما سره خو ډېر انټرسټینګ ټاپکس شته. زه تاسو دلچسپ خبرې جوړو کې مونږ په خپلو پټیو لګو. و دې که بیګم خو د خله بنده که ښه اوس چپ کېنه. سره د نن سبا ښځې د ډېرو غټو خلکو خولې بندوي، زه پکې لاسه شیم. جنید بھائی ما خو بس تاسو سره د زارون او د اسماره په حق له خبره کوله، که نور هیڅ هم نه وي نو د دواړو د رښتې خبره به پخه کو. او سمره انشاءالله بالکل داسې به کېږي، بس چې هر څه فاینلاایز کولو نه مخکې زارون سره خبره وکړو. تاسو ته خو پته ده که نه چې د نن سبا ماشومان چې دي نو د دوی خپله رایې وي. زارون سره خبره کول ډېره ضروري ده. د بچو د تپوس نه بغیر موږ له هیڅ خبره کول نه دي پکار. او زما خیال چې 2 ورځې پس به بیا ملاقات وکړو. ټیک ده ډن د ملاقات یو بله بهانه.
دا ولی بھیجان کشف شرطه ده یونیورسټۍ ته تللې ده اډمیشن وشو د هغې نو تا مشرانو سره مشورې نه بغیر هغه یونیورسټۍ ته ولېږله څوک مشران وروره زه مشرې مو ما فیصله کړې ده څه مطلب د هغې پلار نشته که نه ترې نشته تاسو چې اوس کې چې به یې ښه شي ما ته دې ویلې ولې نه دي بغیر تپوس سره فیصله وکړه داسې خو مه وایه ما ویلي وو تا ته څو ځل مې ویلي اطلاع دې راکړې وه اجازت خو دې نه و اخیستې ما چې څه ښه ګڼل هغه مې وکړل چې ښه مې نه ګڼل هغه مې ونه کړل ها زه خو د هغې د رښتې خبرې له راغلی وم ما خو وی چې هغه ګریجویټ شوه ستاسو د دواړو د ذموارو پوره کولو وخت راغی ته چا د رښتې خبره کوې تاسو د کشف او د سجاد کنه زما فی الحال د کشف ته واده هیڅ اراده نشته ولې په کور کې به کښېنې خپله لور سو الله مالک دی لوڼه الله راکړي دي او الله به ساتي چې د ذمېدارۍ د پوره کولو وخت راشي نو الله به وسم راکړي بس ټیک ده ته دې لوڼه ځان سره کوم دې کور کې کښېنه واقعي چې کور سنبالولو والا نه دي دا مزدورکارې ښځې دماغ یې په اسمان کې او په ځمکه تندکونه خوري لګیایي په ځمکه چې تندکونه خوري د هغې ښځې کرې تا بیا رښتیا ولې راوړه د خاندان خبره ده ځکه نو بیا به رانه دا ګیله نه کوې چې زویله مې بل ځای رشته وکړه او ورور رانه تپوس ونه کړو بھیجان خبره خو وره لږ ودرېږئ تاسو تا کې لږ احساس هم نشته چې زما د مشر ورور بې عزتي دې وکړه ما د هغې بې عزتي خو نه ده کړې زما رشته نه وه خوښه بس ما ختمه کړله بس داسې دې څنګه ختمه کړه او ته یې څوک دا رشته ختمولو والا زه پلار یم د هغوی زما لوریانې دي هغوی د هغوی د ژوند فیصلې به زه کومه چېرته مې چې زړه غواړي د هغوی ودونه به کومه هغه ستا لوریانې نه دي صرف او صرف زما لوریانې دي یاد دې دي څه موده وړاندې تا د دې دپاره واده وکړو چې زه صرف لوریانې راوړم ستا دپاره زوی نه ځکه دا درې واړه زما لوریانې دي او د دوی د ژوند ټولې فیصلې به زه پخپله کوم ستا مطلب دی چې زه د خپل اولاد په یوه معامله کې هم دخلندازي ونه کړم ته که هغوی کوي ته غورځې زه راته خاموشۍ سره ګورم همدا غواړې که نه ته جی زه همدغه غواړم ټیک ته رافیې نن نه پس به زه دې کور ته نه راځم ته او ستا لوریانې جهنم ته دې لاړې شي بچې چې څه مو شو کشف ته ونه وایې هسې به پریشانه شي دا خو ستا د پلار عادت دی د همیشه نه رشته خو بده نه ده اسیم دواړه د ورکوټوالي ملګري دي اسماره دم ډیره سویټ زما ډیره خوښه ده
هغه سره واده کول غواړي او کنه نه خبر. دا وخت څه دراتلو دومره نا وخت خو نه دی فیان سي دي خو سپوري لاستا خاون نه دي زما په 2 بجو راتلو ته دومره ایشي جوړه اند واټ اباوت یو ته هم دې ټایم راغلی سارا زستا د پویولو کوشش کوم زستا رورم ثانک یو ویری مچ زما ستا غوندې سوچ والا رور نه دی پکار کستا چرته کې هم په یونیورسيټي کې سکار وینو یو کین الویز اپروچ می ما ته نه لګي چې ماته به د سکار ضرورت وي او که زما څه مسله وا نو زه خپلې مسلې په خپله حل کولی شم دا دی هغه تعلیم کوم چې ته دې له ورکې د نن نه پس په دې یونیورسيټي ته نه ځې که د کور نه بار قدم کې خودونو خپې به د باندې ماته کما زه به د حماد سکول ته ځم او د ټولو په وړاندې به وایم چې تاسو د خپلو لوریانو سره څه کوئ کم چالونه چې ته خید وي ته که نه ټول عمر به در په در خبرې په سر وي دوی دا خو به وخت ښیي